شتا خارج تزيوك انا لا لا استاذ هاو نو وير بس وانا راشي دي بلارش وبس وانا التسام خلق شي بده تطب نظر تسوي كل ذا خلق خارج تلاش شو خلال نش ده قدوم رز احمد بده لارج بنسانا نتري ده خارج تبتا غرزيوك انا السلام عليكم دوستان ستړي ماشه ان شاء الله ټول بجوړ روغ ويا نن بو د بحث موضوع دا وی چې ول اکثر ځوانان د افغانستان نه جوړ تور شوې دي او ډیر کسان بو غوړ چې ټول ورځ په دې سیګر چې څنګه خارج تلل شو خارج ته تاګ خله کې بعد ول باید خارج تلل شو کلر شو کوم شي خې دې کوم شي بد دي نن په همدې موضوع باندې بحث کړو را سره رحمت الله نوروز ورور دی الماس مومن د خارج تلل نه دي خدای ځوانان نظریات به تاسو شروع شریک او سره درون ملما استاد محترم ده د خارج کې ذکر کړی دی کډیر لري نیوی نو دغه نګدی نګدی خارج کې ذکر کړی پښتنه بلبل رحمت الله نوروز ورور نو کوم دی براته وي چې خارج ته تک ګټه شي او توان شي لګلنګ براته وي جزاک الله خیر اول به دا معلوم شي چې کوم علت د پاره د کوم دلیل د پاره سو خارج ته ځي او خارج هم به معلوم شي چې خارج کې کوم ملک ته ځي بیا ملک اصول او کتل شي د ملک کلتور او ژوند او کتل شي بیا وسړی وي چې ګټه شي توان شي دی مثلا په اروپا کې فرق کې چې سړی جرمني ته ځي یا په یو کې ته ځي هغه فرق کې چې کوم دی ته لاړ شي زما به عمومي نظر دا وي کچیر ته واقعا ستال ته فاميلي علمي یا اقتصادي دلایل وي ورشه مشکل نه دی او که صرف تدید لپاره ځي چې هلته مثلا ډېر ازادي ده او نور مسایل دي نو دې نظر دپاره مزه ځکه چې هغه ازادي ته به لاړ شي وبه ګوري خوند پکې نشته دی ژور خفګان لري تنهایی لري بیرته به خفګان باندې بیرته راځي او که ته یو خاص هدف دپاره ورځي چې هغه هدف انشاءالله ستا آخرت جوړوي نه فقط دنیا بلکې آخرت دې هم جوړوي بیا بسم الله لاړ شه هېڅ کوم خبره نه ده ځکه چې اصل کې دغه دیوالونه چې موږ نن سبا تو کړي دي د ملکونو نه دا مخکې نه و دا عصري ډول دی چې اوس په دنیا کې نقشې واچول شولې او تقسیمات وشول هر سړی به جدا شي مخکې ډېر په ازاده خلک یو بلبل دلته ژوند کوو حتی افغانان کولی شو چې اروپایي هېوادونو ته بغیر د ویزې لاړ شي او ډایرکت هلته کته شي او پاکستان سره همداسې چین سره نورو هېوادونو سره لیکن اوس لنډ به خبر به دا وکړم چې ستا فرقان به څه شی وي د خارج تک ستا فرقان به اسلام وي آیا دغه ستا تک ستا دین ته په ګټه تاوان دی که په ګټه یې بسم الله لاړ شه د کې بده خبره نشته دی که په تاوان وي نو چې څومره سختي هم د باندې شته دی نو بیا مه ځه ځکه چې ستا آخرت خرابوي او ټول نه غټه ناکامي چې ده د یو چا چې آخرت خراب شي نه دنیا مننه تلماس پرونه به دا پوښتنه وکړو چې ما او تاسو په دې اجتماع کې ګرځو ډېره شاوخوا ولایتونو ته ځو ولې خلک د افغانستان ورځ په ورځ داسې هېڅ کې چې د مونږ زړه توریږي او باید خارج ته لاړ شو علت یې څه کې دی او که تا ته زمینه برابره شي چې ته د دې وطن نه لاړ شي لاړ به شي که پاتې به شي ستا پښتنو ته تقریبا رحمت الله ورور یو څه ناڅه جواب ورکړه خو زه مهم نن سبا چې کوم شرایط دي عمده لامل دی خصوصا د ځوانې طبقې خارج طرف ته تګ عمده لامل اقتصادي مشکلات دي نو تاسو ته زیات معلوم دي چې زیات ورونه خصوصا لوستي ورونه زمونږ بیکاره شو نو طبعا یو انسان چې روغ دی وي 50,000 افغانۍ د میاشتې معاش هغه اخیستی وي اوس په کور کې ناست وي بل طرف ته د عاید کومه مرجع هم نه وي ولې خارج ده ته داسې ښکاري هلته زه کوی سم روزمره ژوند تیر کړم یو څه پیسې وګټم څه فامیل ته راولېږم څه خپل په تعلیم یا په نور هغه ځای کې زما ضرورت ورته مصرف کوم طبیعي خبره ده چې ځان به خطر ته ورکوي او دی به ځان رسوي نو یو لامل خود خارج تک دا دی نن سبا شرایطو کې یو دوهم لامل اکثر بخنه غواړم دا پښتنه بدر رحمت الله ورور ورو نو کوم ذکر ته وسیږي دا دومره زحمت په دلاره چې په انسانانو تریږي دا خارج ته پتا ګرځي او کنه دا سره په خطر زه شخصا نه یم تله قچاخي چې زه وایم چې دا څنګه ده لیکن کوم قصې زه چې اورم زه وایم چې نه نه دا به په اضافه کوم چې کوم زحمت دا ورونه الته وباسي دوله ساعت اته ساعت کار کول هاته موبایل هم نه چکی که دغه زحمت په افغانستان کې وباسي هم دغه قانون دلته تعقیب کی مطمئن دلته به کامیاب وي یعنی دا زه ته ویلی شم لیکن زه هر چا ته پاره نشم ویلی ځکه هر چا کیس فرق کوي لیکن دا کوم خطرات چې دوی په لاره کې دي کوم جنجالونه فکر نه کوم دا ارزښ ولري فکر کوم لکه بس تجارتونه داسې شته چې دوی کولی شي د افغانستان نه وکړي یعنی هدف مې دا ده چې ته دلته ځان کې ورزش پیدا کړه زه ځوانان پیژنم په دوسلډورف کې مو سره ملاقات کړی دی همدلته پوهنتون نه فارغ دي کبنګانو کې دي ځینې وظیفې اخیستي او تللی دي ماسټریان ته تللی دي هلته کار کوي بیرته راتلی هم شي او بل په داخل افغانستان کې هم چنان تا دوی لرنا بحث وکړو
ته کولش دا شان زدکی چې د افغانستان نه کار وکي او خلکو سره ښه خبره ده ښه د تا نه م پوښتنه پاتې شوه ته خارج ته ځې او که نه نه لنډ چې استاد هو نه ووایه نه خارج ځې او که نه ځې تا ته ووایم که ده ته ووایم نه ده ته ووایه ځې او که نه ځې زه خارج ته ځم فقط د ماسټري لپاره ښه خارج کوم ځای ته خارج زما چلمټو ته لغمان ته زما خپل غواړم په لندن کې ماسټري وکړم ښه ماشاءالله ماسټري دلته نه ځي بخښنه غواړم استاد محترم دې سره شوخي وکړله تا نه بده پښتنه وکم ځکه ته په د سوشل میډیا کې شته او د خلکو پښتنه ته ځواب ورکوي اکثر وخت موږ ته مسیجونه راشي شاید تاسو هم تجربه کړې وي د تا په نظر د خارج کې کوم خلک دي او د افغانستان په پرتله چې دلته کوم خلک اوسېږي د افغانستان خلک شاید موږ تاسو ته مسیج ولیکي یا لاسرسی ورته ونه لري د خارج ته تک په دې باندې ارزي چې دومره لوړ لوړ مشکلات خلک تیر کړي لکه په دغلنډ ورځو کې بعضې خلکو موږ ته مسیجونه وکړي چې د خاوند سره مې ژوند تریخ ده د افغانستان رواجونه د دې سره مځکه او آسمان فرق لري بعض انسانان بعض ځوانان راشي دی بلار شي او بعض ځوانان هلته سم خلق شي نو د تا په نظر څه وکړي د خلق خارج ته لاړ شي او که لاړ نه شي د دې غړخه چې د تا ته پوښتنې راځي او ډېره فیصدي د تا سره بتمن مغز کې داسې څه وي چې دوستانو سره شریک بعضې ځوانان ماشاءالله فزیکي ډول باندې برابر دي که نه او ذهني لحاظه هم برابر دي او هغوی ډېر کوششي ځوانان دي هر لحاظ کې کوشش کوي زحمت وباسي یعنې زحمت کشه دي دغسې ځوانان که لاړ شي زه فکر کوم ښه ده او هغه ځوانان چې هغه دلته هم دې کار نه دي که هلته لاړ شي که نه نو یقین لرم چې قصه ډېره خرابېږي نو هلته به بیا خلک به ورسره ظلم کوي پیسې به هم نشي ګټلی او خامخا ورته رواني تکلیف پیدا کېږي پیدا شوی هم ده که نه نو هغه ځوانان چې ماشاءالله دلته دي ما پخپله باندې لیدلي که نه ښه تکړه دي او هوښیار دي ویښ دي زحمت کشه دي ګناهونه هغوی نه کوي هلته چې تللي دي هلته ماشاءالله رشد یې کړی یو عادي ځوان ده وایي زه اوس نه تعلیم کړی نه پوهنتون ویلی هغه د میاشتې تقریبا $4,000 و سال تا ما توایی چی زی گتم او الحمدلله کور هم که جوړم په افغانستان کې اراده می داده چې 15 کاله کې باید زه خود کفاشم او راشم لخپل کور سره و سیگم دا یو بهیم بهترین پلان ده کنه او دا چې کور کې ستا مشکلات دي ښځې سره جوړ نه یا د ښځه دلته پرېښي و ته هلته تللی که نه یا د مور پلار سره ته دلته جوړ نه یا هلته درته تشویشونه دي یو کار نشي کولی پیسې نشي بچت کولی نو بیا بهتره خبرداره شي همدلته وایي تیږه په خپل ځای باندې درنه ښه ده که نه نو همدلته پاتې شي دلته پاتې شي انشاءالله همدغه ټولنه او ته سره به وایي همغه دیګ هغه شروع صحیح شوه نو ته دلته له خیره پاتې شه همدلته همدغه ټولنه کې به انشاءالله مخکې روان یې او الله به درباندې خیر رحم وکړي کم از کم لیونی کېږي به نه کم از کم تکلیف به نه ته پیدا کېږي هلته خو چې لاړ شي هلته خو چې لاړ شي دا هر وخت موږ ته دا ورور ته مې ویلې دا کال سنټر معلومانه کله کله لږ لرې کېږي اوس موږ چېرته لیونیان نه شو کنه داسې حال ده داسې یو عجیب کیسونه خصوصا فامیلي کیسونه چې هغه زه یادولی نه شم نو ښه به دا وي چې تاسو فامیل مه وړئ زحمت کشه ځوانان تکړه ځوانان با احساسه ځوانان هغوی دې لاړ شي یو څه وخت لپاره خیر د مسافري دې تېره کړي خو آینده به انشاءالله برابر وي بیا افغانستان کې او یو ښه بلکل دلته که څه مثلا هغه خلک پوهېږي چې ګورئ موږ که ټول لاړ شو دا ملک به څه کوي دا یو مهم بحث دی لیکن بعضې وخت کې موږ سړی نشو ملامتولی چې ته ولې ځې باید ځان ملامت کړو دته موږ کړي څه دي چې دلته پاتې شي ځکه هر ملک یو خپل د کوم خلک چې دي دلته ملک ژوند کې دوی ته پلان لري هر یو کس جدا جدا پلان لري باید موږ خپل ځوانانو ته پلان ولرو موږ ته یو لاره ولرو چې ځوانه ته پوهنتون نه فارغ شوې دغه لاره باندې مخکې لاړ شه بدون شک ته یو ځوان پرېږدي بدون د کوم پلان نه بدون د کوم کومک نه هغه خپل ځان ته لاره پیدا کېږي هغه لاره صحیح وي غلط یې مخکې ځي الله دې اجر درکړي الله خیر د ټولو زه به آخرنۍ په آخره کې دوې خبرې وکړم او برنامه به ختم یو خبره دا ده یو خبره درې خبرې شوې څوک چې تللی دي خدای دې خوشحال لري همدا تاسو یې چې دلته موږ الحمدلله خیر کارونه کوو او ځینې وروڼه که چېرته ځي غواړي خارج ته لاړ شي په خیر دې لاړ شي خو افغانستان له یاده مه وباسي قمر او د جاوید ابراهیمي خیریه بنسټ خدمت کوي یوه پوښتنه دا ده چې خدای دې اجر ورکړي هغه خلک چې تللي دي په افغانستان کې هر یو خیریه بنسټ دی زه یې پېژنم نهنې فیصد د دوی د برکت په بلکل د کال $1,540,000,000 افغانستان ته لیږي دوی همداسې ده خدای دې اجر ورکړي تاسو چې ځوانان منې کوي نو دا به بیا څومره نه مهمه خبره ده خو زه هم داخل کوم کولی شي که نه د افغانستان نه د کدرونه نه ځي هغه مونږ یو مشهور متل لرو هغه دا وایي چې د بیرون د دوو ډوډۍ نه د کور نیمه ډوډۍ ښه ده اولاد به تر سترګو لاندې وي زحمت به وباسي خو زه وایم که په کورنۍ کې یو څو نفره یې یو ته نه ولېږه یو ته نه راځي د دې وطن دپاره په ګډه کار وکړي د دې وطن دپاره شتکه تکه دی هغه دوه خبرې ته ونه کړې شوی دی ابل هم کړم خفه شوی دی راځي د دې وطن دپاره یو ځای کار ورکړو لاس یو بل ته په لاس کې ورکړو که زه لاړ شم ته لاړ شه د وطن به چاته پاتې کېږي په ګډه به کار کړو د دې وطن دپاره
خپل انرژي هم دلته ځای کوم او هغه دوستان ملګری چې په خارج کې دي خدای تاسو توفیق درکړي چې د وطن لپاره نور کار وکړي نور کار وکړي او د تاسو د مینیمم پوره وړي او الله تعالی موږ تاسو ټول ته هدایت وکړي امين خارج ته تک په دې باندې نه ارته چې ځانونه په دې سختو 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 لار کړو اسان لار پیدا کړئ څوک زی اسان لار پیدا کړئ قانوني ان شاء الله چې تاسو ژوند پامن کیږي تر بیا خبر سلام علیکم.